نن د کبډی میچ دی د مینای او د ورسا بل ټیم د کم درې دا بل ټیم او دا بل ټیم د باجا ټیم دی مینای او د باجا جونیئر ټیمونه میچ دی نن د ټورنمنت سلورم میچ پوائنٹ لا کستلے دے وسیمو او پوائنٹ باجا اس تے باجا کس پوائنٹ لا سلے پہ مینے ٹیم باندھی توئی دوتا لا سا چولے دے توئی دا سیتل کے خونے نیسل تو دری دلے دے او پوائنٹ تے باجا او اس اعزاز پوائنٹ لے دی وڑو کے کھلاڑی او د خپونه گیر دی پولی لے کا سراورا سو ماری وتا لاسا چولے دے ډیر مضبوط لاسا چای عمرے او پوائنٹ تو عمرے خان زیبے پوائنٹ لسلے دے کبڑی کی دا فٹ بال دے سٹار کھلاڑی دے خان زیبے مٹائی نہ گیر دے مینا طرف او بالکل کن چیری موقع مالو پولا سنا گیر دے عمرے بیا لاسا چولے دے عمرے خنی سل گئی مکمل ایل پی دے رسن ام دیوی اجی پانڈت لے ہاں کسی ٹچ کڑے دے او پوائنٹ راڑا میر خستہ پوائنٹ راڑا انڈیا انڈیا عثمان لاسا چولے دے او کس تیرا غلے دے وسیم پوائنٹ لذی دیر خیستہ ہو جو دیدے اور آگل دے وسیم دیر خیستہ پوائنٹ لڑا دبا جا کستر دے پوائنٹ لا او دخپونا گیر دے ہاریس و تلاسا چولے دے دیر خیستہ پوائنٹ خان زیبے بیا پوائنٹ لتلے دے سپک کلاڑی سپک دستے اور ٹچ کڑے دے پخ پل وتا راپری وتا او پوائنٹ تبا جا رے بس ایل پی وسران خطرے زیدیر دیا تھڑی دلے کسان پکے نخلی اوڑے رفیستہ کینچیو تا عمری وشتی دا او پانٹ تا مینائی دا باجا ٹیم باندے کستل دے او دا خپونا گیر دے پوائنٹ باجا ہاں ریس وطل آسا چولے دیں او پوائنٹ ریسا مسلسل دیم پوائنٹ ایزاز تلے دے پوائنٹ لا او کسی ٹچ کڑے دے
او پوائنٹ راڑو سپک سپک کی داڑیاں پہ یو بل تلیو یو بل ویگی صحیح کھڑو سٹار کھلاڑی ربا جا پوائنٹ لزی پک کھلاڑی دے بس پری گری شیسا کئی بس آرہا خود کھلاڑی پوائنٹ لے سینئر کھلاڑی دے پوائنٹ تو مین آئی بیا رخ پونا گیر خدا نے پونا بچ کر موٹائی نہ گیر دیکھا سو زور نہ کئی اور پوائنٹ تو باجا ہاں ٹویٹ بتا تھا چورے دے مکمل دو کھلاڑی ٹویٹ قربان ڈیر کھلاڑی دو سارا بیڈمنٹن ہم کہیں ٹویٹ سات نمبر پورپ شیمپو وسیم پوائنٹ رتل دے دینا مکھ ڈر خستہ پوائنٹ راڑو نخ پونا گیر دے نخ پونا گیر دے کنچو تا مڑا میں شیوی دا او پوائنٹ باجا گٹکا بیا پوائنٹ لے دی گٹکا عمر یہ ٹچ کر دے دوڑا خ کھلاڑی آن دی او پوائنٹ گٹکی پوائنٹ باجا خان زیب پوائنٹ لتلے دی خان زیبی دان پشان دی سپک کس ٹچ کھڑے دے پوائنٹ راڑو لکمان پکے مدری دا حارث بیا لاسا چولے دے او کنچی موشتی دا دا حارث مسلسل دریم پوائنٹ وسی مزے سے نم دے عثمان پوائنٹ لا تلے دے کسی ٹچ کر دے مکمل جنگ شروع دے کبڈی پتہ موٹائی نہ گیر دے پوائنٹ باجا گٹکا پوائنٹ لا تلے دا بیا او حارث وتا پریوتے ریڈی رکھستا پوائنٹ حارث حارث مسلسل سلورم پوائنٹ کئی حارسا دانورم گیم کے دیتا کسان جوڑو کا ہاں کسے ٹچ کڑے دے او مقابلہ شروع دا او زانت اخلاص کو پوائنٹ تمین آئی دوارو گیم دے جونیر جونیر دی دوارو تارا کونا او خستا گیم شروع دے رکمانی لیا سا چولے دے او پوائنٹ آگئی باجا تویت دنی سل نرا لے او پوائنٹ لدی تویت تویت نن بیمارم دے پوائنٹ راڑ دیر مدے دار پوائنٹ راڑ تویت گٹکا بیا پوائنٹ لگی رہا باجا آیا تھا رفا گٹکا جان لبکی کس وخی عثمان وطلا تھا چولے دے او ریر خستہ یہ گیر کو ہوا کی کیچ کڑے دے اعزاز پوائنٹ لگتا دے دے نمخی خستہ پوائنٹ روڑے ہو سپک کی لڑی پکی گوری دے دان پشان دے گردی پکی اعزاز او بیا یخ کس پک کلاری ٹچ کڑے دے دان پشان کلاری ٹچ کڑے دے او پوائنٹ راڑو ایر خیستا پوائنٹ اعزاز داگا جاو دی بگی صحیح کڑے دے
د بازار طرفه کستل دي او حارس ولا بیا پوته پروت دي حارس مسلسل پنځم پوینت استنی سل کا یارس خانزیبه پوینت تل دي بیا خانزیبه پوینت تل دي مخالف ٹیم ٹچ نے دیکھے گٹکا بیا پوائنٹ لے جی سالو اور کسان وتے الاڑ دینی سلتا ماری وتا لاسا چولے دے ورکاٹ اپ کنا او خپون اگیر دے ان پوائنٹ تو مارے استا پوائنٹ کڑے دے کٹلے دے کہ مٹلے دے پوائنٹ تلے دے ہمیں نے طرف اپ نے باجا ٹیم باندھ تلے دے لاس کئی لاس کئی او دان اخلاص کڑے دے بس کوي مټای نه گیر دي پوان ته باجا پوان لکستر دے عثمان وتا لاس کړه دے تیر خسته ني سل دے خو نه گیر دي پوان ته پوس ته وکړه چوي دي وسیم پوان ته تل دے وسیم دھن وجود خسته کلاڑی او کا سے ٹچ کڑے دے خون گیر دے لانے خون اخلاص کا موٹائی والی نہیں سریدا یوخ پی نام گیر دے گٹکا پوائنٹ لے جی شیو دیکھیں چی بتا بشتی رہا گٹکا گیر رہا کسے ٹچ کڑے دے اللہ تھا چولے دے او کس پلا راپری بتا ہوتا او پوائنٹ وسیم بیا پوائنٹ چلے دے وسیم اوکا سے ٹچ کر دے گانے تھے خلاص کو وسیم پوائنٹ پوائنٹ تھا پوسو کئی بیا ہوئے گٹکا بیا پوائنٹ لے جیرے باز آ رہا طرف گٹکا سینئر کھلاڑی دے گٹکا ماری وٹا لاس کڑ دے بیا ماری وٹا لاسا چلو ڈیر مضبوط لاسا چلو خدا نے اخلاص کو بیا کی انچی پولیس کا خواہ کی بیتا ویشتی رہا ایر خیستا پوانٹ تو ماری تو ہی دے پوانٹ لے دی خیستا تلل کئی تو ہی دے تو پیوال وطا تو ہی دے وی جونیئر کبڈی ٹورنامنٹ باجا او د مینا میچ تو دې ته کینچی موشته را تو دې ګیر دې مکمل هم پوینټ ته باجا ګورکا پوینټ لدی 18-19 پوینټ تی د باجا 19 تمینې 18 دویم هاف شروع بنے ہاں یو پوائنٹ یہ بہاپ حارث پتہ لاس کھڑے دے حارث دینا مکھ ڈر خستہ پوائنٹوں نے کیلی دی وسیم وسیم پوائنٹ لے دی درون وجود اوکا سے ٹچ کھڑے دے پولیس آخا دے گورو چیسے کی گی
او مکمل د موټاینه بند په باندې غیرو او پوینټ پوینټ د باجا اعزاز پوینټ لدی اعزاز اعزاز ستا سپک اس پکی ځان بشان دی ګوري ګرځي پکی او خپونه ګر شویری او پوینټ تباجا ګټکا پوینټ لدی بیا ګټکا پوینټ لا صحیح دل باجا را ترپا ګټکا پوینټ تری دا گیم شروع دے 24 او 22 پوائنٹ نے دی پوائنٹ دان اخلاص کڑے خستا دان اخلاص کو پوائنٹ راڑو پوائنٹ تمین آئی باجا کستل دے پوائنٹ لا او یو مانی وتا لاسه ټولې د هوا کې کینچی وشتیرا بن په بنګیر پوینټ لکه استل دی سپک کلاړی تل دی او کاسه ټچ کړه دی او پوینټ راړو پستا پوینټ راړو پستا پوینټ ګوټکا بیا پوینټ دی ګوټکا خو کلاړی دی په سینیر کې لوبیږي لوکمانه پیتل دی او کینچی کړه دی کاس خلاصې ځانې ته خلاص کو هر خستا پوینټ ګوټکی دوی دې پوینټ لذي دوی دې تل دی ډیر مضبوط کلای وته لاس ته چولې دی او ځانې ته خلاص کړه دی دوی دې کھلاڑی روان دے پوائنٹ دے باجا پٹیم 31 تو باجا او 30 تو مین او ٹچ کڑے دے ڈیر مضبوط کھلاڑیاں او دا موٹائی نہ بن پہ بن گیر دے او زانی بیا خلاص کا پدویم زل او پوائنٹ تو مین آئی اس تا پوائنٹ تیرا ڈو باجا تھا رفا کا زی پوائنٹ لا 31 لکمانی لیا تھا چولے جوا تھا نکمانی لا سا چول دے او کاسی واپس آپ روان کھڑے دے او گیٹ لے کس راوس ترے او پوائنٹ پوائنٹ میں نئے 32-31 تو رے پوائنٹ لے دے پگ دس دے کھلاڑی گردی پکی او کاسی ٹچ کھڑے دے او دے موٹائی نئے گیر دے او پوائنٹ او پوائنٹ تبا جا 32-32 گوٹکا پوائنٹ لذی او حارس وطلا سا چول دے او پوائنٹ گوٹکی اس پوائنٹ لطل دے 33-32 پوائنٹ تی 33 تبا جا 32 تمین آئی او دے سر با یو شان شول پوائنٹ نے 33-33 وہ پوائنٹ اپ اچ دی 40 پوائنٹ چا کڑ میچ پہ گٹھلے
وسیم وتا لاسا چول دے دینا مخ کی اتلے لکول او پوائنٹ تو وسیم 34-33 شپک کھلاڑی تلے دے وزر او گیر دے مکمل گیر دے پونا انچی وتا وشتی وا 33-33 گٹکا پوائنٹ لبیا تھلی دا.